بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم باب قول الله ونسبح المواطن القسط ليوم القيامة اثر کی د بخاری ختم موږ په دې مخ په ورځو کې کړو د دې پاک د الفاظو او دارنګه د حدیث اسماء الرجال او د حدیث متن موږ تفصیل مخکې کړی وجه دا ده چونکې د دې پاک او د دې حدیث تعلق د علوم سره دی چونکہ دا مجلس دس دے کی پڑی مجلس کے زیادہ تر عوام دی دا عوام ہوئی نمانگا آقا ختم بخاری محبو کرنے لیکن پاہرے کی دا سے خبر دی کہ پاہرے بان علماء طلباء کوئی گے او عوام نہ کوئی گی او دا مجلس سے کام شوئے دے دا وزیرت دستار بندی دے ختم بخاری محبو کرنے دستار بندی یعنی پڑکے وہاں دستار تو بیا ہم مختصر خبریں با دینے باپ اور دینے حدیث اللہ نے توفیق کرا کہ انشاءاللہ وہ ہوئے اصل کے امام بخاری رحمت اللہ علیہ بخاری کی شروع کرو کتاب و بدلوات سرا اور اختتام ہم کرو کتاب و توحید کتاب و رد لار جہمیہ و توحید دویم دا کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ اول باب کتاب کی اول باب کے حقاق و بدل باہی اور آخر کے باب کے حقاق و قول اللہ و نظر المواسن دیم دا کہ ایک امام بخاری رحمت اللہ علیہ بخاری کے اول حدیث انما الاعمال بالنیات حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت ہے اور آخر کے حدیث راوی سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم دا دیتری و خبر و ربط و مناسبت جگہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ دریاب بلا صاحب دا آقا ہر خبر دا نمکی رڑک ہوا دا علوم سا تعلق لگا دا مطلب دا دا دیبان قوام مکلی کی اول پیدائش اول آقل بستا ہم دا توحید کی یدی وجنا مجھوتا چی اذان لیکی دا اللہ اکبر نارا و یدی توحید وقت آنا اول شروع اول پجائش ہم پا توحید توحید دا مطلب چی اللہ پا ذات و صفات کیو کرنے دا اللہ سر شریف نہیں بڑھ اور دیتا توحید دی اور باقیر کی وہ ہم سا خاتمہ پا توحید سے ہوئی جگہ نبی علیہ السلام فرمائیے من قال من كان اخر كلام لا اله الا الله نا ولا قد مصطفى توحيد اخر ما كان مصطفى توحيد بل فهم ان كتاب بدر واحد سوف يورد كتاب الايمان ده او ايمان معرفه مرقوم بدر واحد كوري نا ما كفنا له دارنگ ميدان دهم كفنا له فرض اعمال دوارو کی مناسبت دایا دا حدیث سر مناسبت اول حدیث انما الاعمال بالنیات او آخر حدیث سبحان اللہ و بحمدہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ شرح کر اول عمل بسوی ہر کار کی کے پنیت سر پکے او آخر عمل سلے سبحان اللہ و بحمدہ ونزہ الموازنہ غرض امام بخاری رحمت اللہ علیہ دے دیوان قائم نے سو کی کتاب الرد
الجہمیہ کی کتاب کے 55 بابوں نے آدھا کہنے باب نے اور پہلے آخرین باب کے ہر جمع پارے کئی باطلہ باندھی کہ آخر تا متزیلہ ہوا ہے جکا متزیلہ تا وزن نعمال میں انکار کرے اگاوے نعمال آراز نے آراز نے تلے لگی نیمان مخارر رحمت اللہ علیہ باب کے ہو باب قول اللہ و نظر اس یعنی میزان ثابت کی نوزن نعمال کی ندامے یو ہو جواب دارے کے مراد وزن نا آمال نا موازین امراد اغسائیت مردی یا اشخاص مردی یا این امامات مردی او دلس اراد روکلی دی چو اس باقی کارت ہم کو لگی لگا میٹر چھو نمیٹر آگا یونٹ معلومی گی تر ما میٹر چھو دفتران استعمالی دیتا بھی حالات معلومی داری پر قدانا چھوکے پا قصر کولو میٹر معلومی اراد ہم کو لگی ونزول موازن القسط اللہ ونزول تکا قرآن کے اللہ جل شنو اکثر تیرے ذات نفارت استعمال متقلم اور غیر استعمال نفارت تازمین ونزول موازن القسط الموازن موصود القسط صفت موازن جمع روڑا حلاکہ میزان کو یو لے جانا یا نفارت عزمت آز نفارت عزمت نفارت یا تا یما پیکار دا عمال سر روڑا القصہ دا صفت موازین دے موازین کو جمع دا فیس مفرد دے مطابقت رانا ہے دیو مصدر دا مصدر لا یسن و لا یکم یا زواد القصہ لیو من قیام لا پمانا دا فیس را کیو من قیامت یا لا پمانا دا اند سر اند یو من قیامت وانا عمال لابن دا عطا دے پا حقا نظر الموازن القسط بانے وانا عمال بنی آدم عمال تو بنی آدم بنی آدم یوں گئے حالان کے پیریان و عمال ہم کلے لگی لیکن چونکہ پیریان پا احکام کی تعبیر بنی آدم ہوگی بنی آدم سر و قول ہم بن مسید یو قول ہم را لبل اقول ہم را نا قول ہم جو نمستر دا خبر یو لکی گبا دا نیتی وجن مفرد را بڑے عمال جمع اگر زکت کی ماں مصادر دا عمال وزیاد یا بغل نفسی کے واقعال ہم دے تو ازم دا تلیش وقال مجاہد سا قرد امام بخاری رحمت اللہ تفسیر دا آیات کی مجاہد رحمت اللہ القسطاس یا قسطاس عن عدل بی رومیہ دا عادل توائی قسطاس سب تو عادل توائی و رومی جبا کی نیتراز رجی قرآن مقاربی جبا سرنا جشوئے رومی جبا کی لگم آجوی دا نداغی جواب دارے پر پیفان لانکسریت سروائے دے یا دالا دادا نواتی متواردو دے متواقی قونا دے فا عربی کمولی یا فا رومی کمولی ویقالو دین مقصد قرد سکتا فقصد ذکر کے کے قصد سیشے دے ویقالو آتیس تو مصدر مقصد مصدر نا مقصد دے ندیو اقصد کو دا مقصد کو مجید دے اور دا مجید با مصدر را دے اقصد دیو پا حضب دا زوائی دے سر یا پا اقصد دا مالی سر ولا دیو اما قاسد تو ہل جائے گو حدثنا احمد دا حدیث امام بخاری رحمت اللہ علیہ اخبر استاد چھے احمد بن اشکاب دے دارن نقل کئی اگر بھی منتے بیان کرے احمد بن اشکاب یا اشکاب تو غیر منصرف ہوئے تو منصرف ہوئے قال حدثنا محمد بن فزیل انا عمار بن قعقاع انا ابي زرع دا په پنځه واسطو سره ذکر کوي یو استاد احمد بن اشکاب دا احمد بن اشکاب استاد محمد بن فزیل دا محمد بن فزیل استاد عمار بن قعقاع دا ابن انا بن قعقاع استاد ابو زرع دا ابو زرع استاد ابو هريره رضي الله تعالى عنه دا ابو هريره رضي الله تعالى عنه جناب محمد رسول اللہ عشقہ دا پمیسر کے لئے امام مفارر رحمت اللہ اور دا ایک آخرانے استاد دے محمد بن فزیل بادی روی بادی اعتراض رحمت اللہ کتاب خدشیوں نہ دے خواریوں نہ دے نصر انگی روایت کے امام مفارر محمد بن فزیل ناصر کتاب بعد تردیب کرے کتاب دا کوم اطلاع نشیتا شخاری و شیعہ کوئی نا سید دی بلکہ دے محمد بن فزیل زکت دے دا روایت امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ
امام سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ دلنا روایت کی ان عمر بن قتادہ کوسیدین کے لیے کوگے انا بی زراد ابی زراد ما عبد الله یا عبد الرحمن نے کوگے کوسیدین کے انا بی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ صحابی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ دابا وہ کال ہجرت پانے نے کو شرف اسلام باندې شوی پٹول اصحاب کے زیاد روایت دے دے راغلی 5374 حدیث دینا نقل کی ابو ہریرہ وقت سے کو کہ جب کو شو جاتا نا پر اسونی کے بغیر دے والا نبی علیہ السلام کو مجلس کے ناس پہ شورا ہوا تلا نے اسونی نا نبی علیہ السلام تو وہ تبھی ہتا گویا جا کلا پکو یا بھی دے ساتھ ہی پیشو میدان سے ہوڑا کہ کرا با پونے کی کے ہزار واپس پر اثر کیا برا دی ہوئی زیاد روایت ہے نبی بار قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان الى الرحمن حبيبتان للسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم والدليل حديث سند تراوي يعمل استاذ احمد بن اشكا اباول حديث کے استاد نکل کر حمیدی یعنی دوار استادان مناسبت سلے میں نے دوار استادان مناسبت دارا کہ دیو مادان حمد یعنی اول استابا ہم کو حمد بھی آخر کی بستا ہم حمد بھی اور اصحابی اول حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آخر کے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ دوار کی مناسبت دارا کہ دوار مہاجرین دی اب ہم مہاجر اور دیو ہم مہاجر دی مطلب دارا کہ دنیا نے بستا ہجرت کی گی اور تبا آخر سے دی دنیا نے فائل کی گی ویم نحکی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اب قح پی دینو او حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ احفظ پی دینو نجے دکار صورت دین کرنے بلا حضرت ابو ہریرہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ متفرد کی الحدیث تے پدا حدیث کی حضرت کے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ متفرد ہے کہ حدیث مفرد بھی آگت حدیث غریب ہوئی ناول کی ہم غریب او حفظ کی ہم غریب نبادہل اسلام غریبا و سیحوز غریبا کما بدا بلا آدھت عمر رضی اللہ تعالیٰ شجاع بادر دعوا واقعات سی کرنی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نہا حجت فتحین کی بدوارا بادر بہمو سی دی شجاع بہمو آجت بہم کے قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم کلمتان حبیبتان الرحمن دامتن دے اور دے حدیث کے ترجمت الباب سر پر کم لفظ کے دے سقیلتان پی میدان دا ترجمت الباب دے کلمتان نحوی یو ترکی کرے کہ کلمتان حبیبتان الرحمن دا خبر مقدم دے سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم دا خبر دا مقدم مؤخر دے اور دا بلاغت قیدہ دا ہے کہ مبتدا خبر مقدم سے نبلی کی ترغیب شوق بھی مبتدا تھا میں نے شوق پہ نقل ہوا کہ یہ حوضر لگا ہے دیو یہ خبر مقدم کا لکا سلاسة تنتشر کو دنیا بھی بہت جاتی ہے شمس الزہا و ابو اسلام کے والقمر اور یاد آئے کہ کلمتان ابن سرد و دری صفات نہ مبتدا تھا سبحان اللہ و بحمد دائی خبر کلمتان بھی حلان کے داخل کلام سے جملہ تھا نیدو ایتا پای بار تا مانای لوگمی سارا حبیبتانی دا صفت دا بار کلمتان نیدو ای حبیبتان چی دے دا صفت جو حبیب دا وزن فعیل لے او وزن فعیل چی کل پا مانا دا مفور سر نادر مطابقت دے نا حبیبانی پکار لیکن نا حبیب جواب دار چی دا قید کلیا نا دا بلکہ قید اکثریا دا یا دا پارا موافقت دا مرسل ساقیلاتان الر رحمان رحمان دا اللہ پا صفات کے رحمان خاص لگا رحمان کی عموم دے اور دل سے کہ ہم عموم دے کہ فلک آمد والی دیر سواب ہو رہے خبیباتان نے علیہ سپک کی دی پجوہ باندی وجہ دا بپت پنزلی اور وجہ دا بپت دارے کہ پدی سبحان اللہ و بحمد دی حروب مشددہ نشتی ویم دارے پدی کو حروب مستعالیہ نشتی دریم دارے کہ پدی کی فیل نشتے کا فیل سفیل اور سرورم دارے کہ پدی کی غیر منصرف نشتے ہے غیر اور پیزم دارے کی پدی کے حروبی لین موجود کی دیو جنہ کے قبطان علیہ السلام سکے رکھنے پی میزان
سبحان اللہ وبحمدہ سبحانک لا الہ الا انت سبحان اللہ اتلمل ہر صفحت سبحان اللہ اے ندا سبحان دا مصدر منصوب دے لازمن احد تفیری واجب دے اما نبی میں پہلی کلی وبحمدہ کی وہ حالیہ دے ومتبلت بسم بحمدہ یا وہ عاطبت دے واتلبس بحمدہ سبحان اللہ لازمین تسبیح مقرر کرا او ہم دی یو ذکر کو تسبیح دوا ذکر چی ممکرین دا تسبیح جاتو ندی دی وجہ نا تاکی دا پر تکرار لکو سبحان اللہ تسبیح او ہم دی و تسبیح مقدم کرا پا ہم دی بانی ذکر دا اللہ صفات پا قسم دی یو صفات جلالی دی یو صفات جمالی دی سبحان اللہ کی صفات جلالی اور تشارت او بی حمدی کی صفات جمالی اور تشارت یا سنت تحریہ و تحریہ نو تحریہ مخی ویل تحریہ نا دا ہوئی سڑے زان پاکی گا بوسو زان سڑے حیث تکر سبحان اللہ و بی حمدی یا صفات اللہ تعالیٰ تو قسمت یو وجودی یو آدمی نو سبحان اللہ کی دنگی آدم دے لیکا آدم مقدمی دے وجود نا و بی حمدی سبحان اللہ لازمی اصل کی دلیل تسبیحات و تعظیم عظمت اور فضیلت حضرت زمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلم کے حدیث تھے آخر ذکر کر لی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی احق الکلام و افضل الکلام سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم اور دائیں گے حضرت درخا سلیمان علیہ السلام کی ابن داود اگاں کا وہ دفاندہ کیوں آمیا روحرمانی نقل کرے پنو نسم سپارت صورت نمال کی یا حضرت سلیمان علیہ السلام تب پہوارا وان آپ پانکی ہوئے دا سبحان اللہ وی سوم رکھو حکومت دے سلیمان بن داود لور کرے پہوان خبر برسو آپ سلیمان علیہ السلام پانکی را حکوک تو بتا سلوی میں مادا وی اے پانکیا سایو سبحان اللہ ویلا دا سلیمان بن داود دا حکومت نسیات سواب لگی دا نحسمت دا دے سبحان اللہ و بحمدی کل کی مجلس کا تمیلی نزوا سنت طریقہ ہم دادا چکا با تسبیحات وی و اکی دامان آلین الحمدللہ رب جالیم اصل کی روح انما یحل اللہ من عباده العلماء دین آیات کی فضیلت دا علماء و ذکر دی یقنن یریبی دا بندگان دا اللہ تعالینا علماء علماء دا اللہ نیری زکا تعلیم یو تعلیم در علم دے بل تعلیم در دنیا دے نہ تعلیم در علم دے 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 پوخ پوخ پانے رضا دا اللہ جاتے اور تعلیم در دنیا چی دے دے وقت پوخ سر کشش جاتے نہیں انہیں ولی زکا انما یخش اللہ یا یخش اللہ من عباده العلماء اور بلا حدیث مبارک ہم دے علماء ورثت الانبیاء علماء ورثان دے انبیاء ہوئی وغرہ یو علم دے یو تاریب العلم دے یو عالم دے دا علم فضلت سدے دا تاریب العلم فضلت سدے آو دا عالم فضلت سدے دا علم فضلت دا دے حضرت فقیح ابو اللہ سمرقندی رحمت اللہ علیہ اگر ذکر کردی دی جی کسیر بن قیسر رضی اللہ تعالی رحمت اللہ علیہ اگر ویزا پا دمشقی دا ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر ناس ہوما یو سرے رہا ہے آقا دا ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا تفوز تے یو حدیث ہو آقا حدیث تفوز پتی ہو یا سر ہو کہ تاقا حدیث دی سر سوابی طرح سے دل ہو لیکن صدق پورا نہ ہو نتی دی وجہ نتی تفا تلالا کی پتا مشکی یو سوابی دے ابو دردہ عنہ نا تتا دا حدیث جو یاد دی دا آقا یو حدیث تفارا مدینی منورین سفر شروع کو دنیا سفر تو لیکن دا دی زفارا دا پورنا منزلا جماعت تا نشوا دی دا پورنا راجو دا علیم نا تا پوسو کدا نشوا دی آم خلقو پا دا یو یو مسئلی دا پارا دا
سومنا سفر کوئی کہنا جا مجھے نہیں مانا والے آدھا جمعی ناغا وقت بھی آوے ابو دادا وقت ہوئے ابو دادا وقت بھی چچوں کا خلق کم سرے کتا لب جائنم کی آبا کی نا اللہ پاک پاکا بانی آغا دار دا سے آسانا نا کر دے آغا دار لالا اللہ پاکا جنت تا آسانی سوک چیز آسان پلاری کی آبا کی او دا علم پا طلب کی آبا کی آغا دا اللہ پاک جنت لانا سنے او بیا ورته وی ابو دردا ورته وی کم سره کی پتا لب دا ایلم کی راوانی نما لے ورته دا وزری تر احمد وړي او بیا ورته وی کی کم سره دا ایلم پتا لب کی راوانی نما اگر پر زمکا واسمان والا نما پر سوال کی او بیا ورته وی کی کم سره دا ایلم پتا لب کی راوانی نما اگر پر ما پریت نما پریت ما ماہی پر دریا ہونو کی حضرت یو قدم دا یو شکار دا عبادت ثواب دی اور یو ہر چیز دا کی نہ دا یو کار دا عبادت ثواب دی ہاں یو ہر چیز دا کی نہ دا یو کار دا عبادت ثواب دی او دا نگی کیا داری ولی لب چی دے دیکھ یو یو قدم دی او یو یو قدم دی نہ دا تپارا طول مخلوقات دا مخفیرت ثواب دی دا دا تاری ولی لب فضیلت شو دا علماء فضیلت خدا دے شکر الحمدللہ ندی دیو جنا
داټو دا مدرسه چې چړي کې په موږ ماسه لکه دا دیوبان کم دا علوم دیوبان چې یادي دا هو څو پنځه آشاهونه او شاه ته دیوبان دا وخت ته ویو مولانا الیاس رحمت الله علیه هغه دویم شاه چې او هغه تسنن درس او تدریس لکه موږ چې دا کتابونه دا دویم شاه دریم شاه چې هو تسنیفات کتابونه جوړول دا دا کمیشن دی اثرورم شاه چې هو احمقاګانی دا ولیا کرام دا ذکر مجلس نام مجالس زینونه هغه پنځم دا شاه دا دیوانو جهاد کې سری مولانا عبد الله سیندی رحمۃ اللہ علیہ دا پټان دی دا دا لمونه چې څو چلي کې دا تاسو ته کوم په ایمان سره او خبر نه خپل جبه د کنځرو نه د بد رد نه دا ساتي بل کې نه ها ایمان کوي دا علماء علماء حق چې دي هغه تاسو د ایمان حفاظت کوي دیو جن مال او ایمان مال علم کې مال د مال ته حفاظت کوي ریم ستا حفاظت کوي مال هر چا د الله ورکه کافر مسلمان بلکه کافرانو نه زیات علم الله ما هر چا نه ورکه بلکه ها چا له ورکه چې دا هغه محبوبي نشون کې دا دارونو ما او دا تاسو په همت سره دا چې څه یې نه ځا بچی ته باغې شو نه یو کم پنځوس مونچاس او له ما جوړ شو او نه چې څه مخیان صاحبان جوړ شو او پنځه پنځه حفاظ قران جوړ شو دیکھ تا سلانا دا قیامت پورے مکمل ثواب ملاوی دی دا صدقہ جاریہ ہوئی ولیکن علماء کرام ہوتا کم چلاسے کاری پاریو شویا مکیان چھو نپدین کے دیر احتیاط پاکار دے دا لس آتا کارا تا سفر ہوئی سر تا سو سپر مقصد تا بڑا سے دے وز کم کار چی دا مقصد تا مواقف لا کانیابی او کم کار چی دا مقصد تا مواقف نمی ناما نا کانیابی دا مقصد دا چې دا علم دې دا مقصد او رضا الهي وا او رضا الهي او په دې ته اعتبار پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوي نه په هر محل کې په هر قدم باندې ودا چې اعتبار رسول الله صلی الله علیه وسلم کوي علاقه ته لا نه انتشار باندې پیدا کوي خلاف مسائل باندې کوي علماء سره باندې نه باندې کوي بلکې خلق ته دې رڼا راوړي رڼا وکړوي قران او حدیث وکړوي خلقو کی انتشار علماء کی انتشار بنا جوڑا بھائی بلکہ دا سو مور بلا بشتی دا دمرا تا قریب تا ستا دکیر لی بواب رو کتا سرا بھائی ہے بباران رو کتا سرا بھائی ہے موٹر سیکل نا تا شیوی ہے پیو ما تشیوی دی لاسنا ما تشیوی دی پورونا خوشی پرے کری مور بلا پتی زیوت وقتی تا ستین دا پارا رجے کری ہے تا سوست خیرت آہ تکمیر تا بڑا سیدے وستا سم مقصد سره دا دین ور تر سره ولې دا بنوای چې تاسو باندې زه شه په قران باندې هر په قران وګم زه شه په دې شم نه اله نه دا چې دا دین کم مرحله کم مقام ملاوي کتا ته د درس تدریس مقام ملاکو شکر واسا کتا ته د نه نه اذان مقام ملاوي شکر واسا دا ته د اقامت مقام ملاوي شکر واسا د جمعه ته خدمت مقام ملاوي شکر واسا دغه کله درس تدریس دا د حکومت نه د بحجهات نه غوړه دي اذان ویل څومره فضیلت لري نشو کدا ما نه وایي چې زما چې پلا دې نه تا له چې الله پاک سره نشي پیدا دې کړه ټول دنیا د قران نه پاره دا علوم نه دی وایي نه دا سما بیا ساتي وطن کې به انتشار نه پیدا کوي یو پټه باندې نه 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 کافر نو په نسبت باندې وایي علماء سره به اتفاق ساتي عوام مخفزان ترا بلے عوام ستاس بڑی دی تاس بحافظان ترا انجے کوئی اگر پہ یو قبر زیاد روکی تبا صبر او تحمل وکے او تبا ہم ورانا حدیث کو بائنے نتا رانا بوڑا او کنان تو بھائی چیز مناظر کو شوئے مناظرہ میں کبھر مقابلے میں کبھر اپا جلسو کی میں کنزل اوپا دیرا دیوئے لے نتا بائیلہ منا کامیہ بلے اللہ پاک جمعتا سلرہ دعوان کو بلے توفیر کرتے